Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, the Pukhtoon Online Katunko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The Twin Nawran de Khuzar, the Pukhtoon Online, the channel, the Vipani, the Hamkarano, the Rizyata Stayanakoma, Chidumra Kule, Kari Shuru Kare, the Raziat, the Rira Padranagora, Malaruki, Chimdaka Shantake, Zamukut Pukhtana, the Pukhtoon Tam, the Pukhtoon Parmaktak the Pare, the Pukhtojibi, the Parmaktak the Pare, Hali Zali, Uki, Pukhtanuki, Azoko, the Hari Pukhtoon Sawar Sarayama. او د دې چینل لپاره د امجد په اجازه باندې د نوی د تازه کلام دو بندو نوې مسي اے نشته می پلاسو کی بنگړی در سر اعظم اے نشته می پلاسو کی بنگړی در سر اعظم اے مات می دی پخپو کی شي ازغی در سر اعظم قسم می دی په خوده وی خوده راستي در سر اعظم هیڅ سوچ ور باندې نه کوم بیخی در سر اعظم خو ته هم یو وړوکی ابن تکار وګه قربان د قام د بیدارۍ ناره په جار وګه قربان دا زه چې ورته وایم بابا ګنستانه دی دا زه چې ورته وایم لالا ګنستانه دی دا زه چې ورته وایم ماما ګنستانه دی دا زه چې ورته وایم کاکا ګنستانه دی دا زه چې ورته وایم ابۍ ګنستانه ده دا زه چې ورته وایم خورۍ ګنستانه ده چی دا نو بیا خو راشه دا اقرار وکړه قربان د قام د بیدارۍ ناره په جار وکړه.